sana ikana no asi bana sana isum nishte na di juan na mara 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 बिस्मिल्लाह रहमान रहीम अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। प्रोग्राम देती मुआसर आज़म स्तासु दे इखलास खादिम इलियास सहारा कदरमंद रागलियो बुनेर ता प बुनेर के पीर बाबा बिशोणे कले दे जानबख मरहूम पकोर कियो जानबख मरहूम नन्ना समुदौलान दी फक्र सेदले दे उदा सलोर बचियां ती पाती शेवी दी पलारा बानी मुकला पायल कतो न जानबख मरहूम चिकम د وفات تاریخ ته دا غین بعد دا کاکای شوی دا خورین ملاته پوس نه دی کړی خدا پسته پلار د مرګ اصلور بچیان پردی کور کې ژوند کوي سمرا غمونه دی په دې کور کې سمرا دردونه دی په دې کور کې کم چې مونږ ښکارا هر څه ولیدل دا وخت چیرالو د غرمې روټۍ ټیم او داسې ښکارېده چې خورای خپل د روټۍ تیارې کوو بچیانو دپاره دې کڑھی کې به تاسو ته ښکارېږي او ټماټر یې ور اچولی دی پخلی دپاره او سلک غونته کې دال د اوبو په ویخ کې لږ شان پروتو داسې اوړه په دې لوښي کې چې دای هم پتن لګي چې پرونی دي یا بل ورځنی دي بلکې کلنی دي پردي کور کې ژوند کوي بچیان په سبا باندې پالي څومره سختې تېروي جانبخ مرحوم سلور بچیان دی کمه کچه کاکای چې د پلار د مرګ نه بعد شوي ډېره زیاته جړا ډېر زیات فریاد یې کو هغه خو موتې اخوا چې کم د دې خورې د تره کور د هغې ته مور کړه ورسره چې دا بچی لګه قلار کې چې پروګرام کې ستړی نه جوړه څومره سختې څومره تکلیفونه څومره دردونه دي په دې کور کې هر څه ګورو دی پروګرام کې د خورای نه د دې بچانو دا ژوند پاړې اوسو پښتنې کو زموږ سره اوسئ خورا اسلام علیکم سلام جان مخ مرحوم به څه کار کوو خورا سونه وخته مرګ شو ګاډۍ چلول به مې ګاره کې چې کم کله مړ شو مونږ دلته کډه راوړه نو هغه بس کته لري ور سره مال تم گزارنه کیدا نو بیا تل تل کې راځم واړو بیا روړې نه بیچې نه سکول تتلو او چې دل تر أغلی یو کله مو می کله نه مو می ما راتر دی دی کې کنګولې پوخ کو جو خاک پوخ نه کو بیا د قصې ناس یو اسی نو اس دا واړو زمانه پیسې غوړ سکول ته جزیم دی 2 روپې نه زیات وخت لري پی ما سره علی اسوم درک نه لګي زمون کرا یو لاسته پته ماره بل لاسته پته چاره کړی یو هغه چاره نه کړی یو قصې اسې ناس نو دا واړه دیوس دیو دا یو الګ سکول ته زیاده نور مقلار کړی دی پیسو د لاسه ځکه چې اسې نه زی بیا سار مالی ما بیا کړی نو جوړ واړه پاتې شه هغه سړی پاتې شه هو چې زه ته مړه نو خبا نه یو غزان شم سلام خبری بل خبری گئی کار بازار یار سور وی ما هم وراوړی نو نور می سنشتي اس میم نشته نه خپل پټه اشته نه می غرزو اشته اس میم نشته نه کا یار لګته تا کاته دینو تاسو ته خدای خوشاله کی تا سورا له زمنګ دغه هو کو غریبانو ما وړ دی جنې په 10 روپے په سر نه ما ها پورې جړه د ما سره 10 روپے نه چې ما دی لور کړه دا کا جنې پلا د ما نه پښه ویلا دریش پی زدا قسیناستو می پیسو دلاسا دا قوی جی مال جی مش پیرونه و دا قسیناستو مچ پیسی را سره نشته دا ډاکټر لازم نو پیسی ورانه نه غواړي دی پلار غمنګ اوره کې گاډای ګر زول خوره خ جون به تیرې دو کنه ا نو اوره کې گاډای چلا ل ما هم نو ورا وړ کنه اوس مال سو کراوړي ان چې نا جوړه پرې کټ کړه تا پروت وه ناستو و ته مزانم می سمزدوري کولا اسمیم نشته کله را لری دی چې ما هم وانه لار چې جنگوله یا تی سراوڑی یا روڑی راوڑی
ما هم د بانک نه پس يم که صحیح جو خره که سنې نو قد لا کې نه نو ناس دا غټ خو جو صبر وکي نه واړه خو صبر نه کوي څو لا کې خره دل ته لس دیاړي مزدوري کې سر لو ګور د چا سره کې اسم نه کوم اسم نه نه دی کړی قصې سي ناس ته به کور کړي دا د کلاړ شي کړي د کسې راوړو جو خا کرای نه وړو جو اسی ناس ته مون یو ورځ په سی بل سره گزاره کوي که سختای سي واقعي کې خره نئی ورز یو ورز زخه من سبب اسی چل کوم چنن په مړه خېټو ور سبب بیا څه خورو بچانو باندې د سکولونو پرې خو د پیرزو کې کی دی خورې پرې مې هو د پیسې کچ پیسې وران سن مال وختي دنیا دکاندارانو روان پیسې د ډاکټرانو نه را کابل نه جوړونو 5000 روپۍ باندې څه قرض کړی کمې 5000 روپۍ یا 10000 روپۍ سره د کاکیانو غوښتي دغه د لاسې په دوانو سکول پرې خو او دې دوانو واړو مې سکول پرې خو دا لک ته مې تازه چی سیز ده کینو هغه مې زیو مې روپۍ نه واسې نه زی اسمه له روپۍ نه ور کړی نه سینې زی پیسې را سره کم زی کلی نه پاره یو پغار کې ناسي کله کته دې زی هم چې جر دیم ګل سره وړي واړی خوري هغه نشته د سیور از راشه خوره چې ماسختن بچان سغواړي به غیر ترکارې به غیر روټه نه تاسو ملاسي ام اسی ملاسي کنه اگر ځانې کنه نو اسی ونه سمولو یسوم نشته نه دی جون نو مار مار غواره دی په جنا دی خندا نشتا دل تزان زانی د پچا کی و سترګې مې پنه ایره دی ورو نه چې سغواړي نو وزړه نه زئی پیسو نه مدرسی ته سبق لے گا پیسے سبق مدرسی پری دو پیسے شانتی شانتی ناسی وګي ګرځو را ګرځو ایست نشته بچو دې خانه کې مال اندی ولې زما ته خدا شخکاری چې نیمه نه زیات چوکر دی او صبر مردې دا وړه د تاسو څخه یو دا چارې ولې څنګه چلې دي دا خلق راوړې د موږ نه نه پاخکو دا خو صحیح وړې نه دي د قد کنه چې څوک را لدا نه راګ جو هغه دا نه وړې کوه د قد هغه کو جان بور پکې نه دي او نه دې پکې دا په خوای پاسو اس کو مزور عالم بچو دا یو ٹماٹر ایو رشتے سا لگو انتا دال بدے لوخی پا یخ کی مولی دادا چرتا مونگا یو ابل لاکر دقا پخو دقا ٹماٹر رو چکنی باندیو
دکایو ټماټر او درکن هوکړو اخو جو اس په نامور مونږ ته راکین او مونږ جو د شانتی باندې اسیو پلار مونږ ته منډای کار کو چې سبا یو مونږ لا وای راوړو خو مر سو مسرال سوک سنا راوړي د شانتی ناسیو خلکو سره جو به خورو کو خلکو سره نه کړو د شانتی بناسیو سکول تړ کې کې چوي بچو وہ دی من کی خمور د مور سر می پیسی نی د شان جی مور سر می پیسی جرا کرا لا چنی ور سر دا کچ خور می چاڑیا پیسی نی خدایا خیر تر خرمند د کور حالات چ کما بخبر دران نو تو سرولی د نو ډیر زیات بعد حل لے دلته د کور کې پلس روپے چ جارو کې گیا هم نشته د قوڑاس کو سپانی مانی دی پاغه دا زی جارو کوي کم خانک کی جتا سوړه ګورای اوڑا لگا بور پکے زیاد یادا سی دا یو ٹماٹر نا چکنی دال خو بکے ماں انہلی دا خود چرتا پیالے نیمو بوی نو دا دالو اوبا دے بچیانو تنن غرم خاما خامل اوی دی دا بلکا کئی راسر ناس تر دے ہم سکول پر ایخی دے چی دا خپل جوان بارکی سوائی تا شنم دے سہار سہار سنگئی سب سے خپائے بچو سار خبر ہی نہ کہیں تسلم دے بچو احساس احساس کل تجھے سوم کی سلورم کی بچو مر ہوئے خوریان اس کل پرے خواد و جون کے دیر انیم گڑتیا دے داولی بس اسی پلار چې می ژوند دی او دا انګولې او ډوډۍ ار زبر هلته بازار راړو مونږ به وخوړو پلار مې پاچو سره لیو یو څوک سره وړي بل څوک سره وړي مونږ وخوړو چې څوک سره نه وړي دا ویده شو مور خوی دا به هم سکول پرېږدي بیا بازار کې به کار کوي ته د کارې ته به څه کوې بس چې زما مور څه وي هغه به بیا زه ځانه کوم په بازار کې نو بازار کے بس کار کے بچو چ سکول پرے دے سکول پرے نم دا یا بزن سپکار بگو نہ مغا بکم لوی بن جا مڑوڑ ہے دا یا شبل شب خل کو لوڑم کپے پزے بیا پلاس کی صابن او شولے لوخی بن جے بچو کتاب پزے کتاب پزے ریسن نہ پرے ہوے سکول ریسن نہ پرے ہو دا رے تو طالب کار ہو زان کر تو کون سکول لکھتے ا سکول نہ جم سکول سکول میں ہوتے بھی مجھ کو یاد آتی ہو بابا میرے ہوٹل کے غم پر جوش بہتر روپے روز ورکے بچی باغی کور چلی کور تے بھی سلا گڈی سودا راوڑی شم نور پین کی سکول بنا پرے دے خبر چو نہ پرے خبر مند ایزاد بچی خبری تاس اور دے کم چے دے درو خویندو یو رور دے مور دستر کو تور دے ډیر امیدونه بئی ډیر خوبونه به لیدلې چې زاس بچې بلوی شي ډیر غټ سړی به ته جوړ شي مور پلار لبه د مور کی پلار خو هغه ارمان خاور لې وړو خو اوس ښکاري کې چې د مور هغه ارمانونه هم وایي چې ما ته نیم ګړی ښکاري ولې چې د سکول پرې دی په هوټل کې بلوخي وینځي کم زموږ او ستاسو د نظر لاندې ډیر خلک تیریږي بیا به څه جوان شي هیڅ به نه شي خوړې زموږ یو اداره د اخلاص ویل پیر په نوم ډیر داسې مسافر په دې وطن دننه خلک داسې ژوند کوي چې داسې بچیانو ژوند جوړ شي دوی خوشحالۍ شریکی کې ټول نړم بے خدا کاکیان به په سکول کې داخل کې وس د دوی لس پنځه روپۍ چې کمستانه غواړي هغه به هم دوی ته ورکوي د دې کاکی باندې به سکول نه پرېږدي دی به هوټل ته نه ځي دا به لوښی نه وینځي بلکې د دونو به غټ سړی جوړیږي په دوی باندې به ښه تعلیم کول غواړي انشاءالله د قیو بچی دی دو ته ستاسو امیدونه دي چې د دې وخت نه پلیټ او صابن شوڑا پر آس کی روالی دن ایس نہ جوڑی یاغا مسافر صرف ددوار زمن دی بیا برازو ڈیر امرس تھی ڈیر خوشحال ہے بس تاسو سر شریکہ وغوی تسوائی نا کے
تاسو خو خوشاله کی زم تاسو خو غریبانه تاسو له خله ډیر رشتہ در کی تیرې خدای مسپوره ول مسافر دی خدای بچیان کې لای بچی په تخته کې دی خدای دې خوشاله کی چې زم کې چا دغه په الله دې خوشاله کی جاوانو غنوم دی خدای خوشاله کی خبرونه دا پروگرام دی یتیم اواز د جان مخ مرحوم د بچانو ژوند تاسو کته ډیر زیات توخ کو ډیر غمونه او ډیر زیات دردونه په دې امید سره چې دې بچانو سره به تاسو خپلې خوشحالۍ ډیرې زیاتې شریکوئ ولې چې نن یو بچی د یو ریال ورځ د پاره سکول پرېږدي دا په هوټل کې لوښې وینځي دا به د رنګ رنګ خلکو سره ناسته پاسته کوي د دوی ژوند د دوی مستقبل به کم طرف ته ځي د دې خویندو د دې مور ارمانونه به کم طرف ته ځي د دوی امیدونه به کم طرف ته ځي او دا ژوند به څنګه مخ په وړاندې ځي دا فیصله یې په تاسو ده د بچانو سره به انشاءالله په نوي ژوند نوي سهار او په نوي سفر کې خپل هر ممکن کوشش کو که زیات هیڅ نه وي دا آواز به زیات نه زیات د خپلو یارانو دوستانو سره شریکو د خپل ځان ډیر زیات خیال ساتئ کیمرامین عبیدجان سره الیاس سهار الور کې اجازت د لوی الله په امان السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ